بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو راځو په دې ویډیو کې موږ تاسو د انټنت په اړه کې مزید یو بل اگزامپل اخلو کار وکړو په هغې باندې. نو زه راځم ورته وایم چې یاره یو خپل اپ چې ده زما اپ چې ده په دې اپ کې داسې یو بټن جوړم چې په هغې باندې کلیک کړم نو ماته یو ویب سایټ خلاصوي. نو هغې دپاره سمپل ده، زه به راشم ورته وایم د ما یوټیوب چینل دې خلاصوي. هغې دپاره به زه راشم دلته سمپل د دې بټن کاپي به واخلم، لاندې به پیسټ کړم. صرف دې کې زه لږ چینجز راوړم. اول به آی ډي ورته وایم چې یاره my web page, my web صحیح دی که نه؟ او هغې نه پس به زه ورته وایم چې visit YouTube channel دا مې واخیسته. نو دا زما بټن شوله. پروسیسینګ میتھډ ده، هماغه زاړه په زاړه خبره ده. پروسیسینګ چې کوم میتھډ د هغې نه به اکسس کېږي. نو زه راځم دلته اکټیویټي ته او دلته ورته وایم سمپل، زه به ورته وایم چې یار ماته څه وکړه چې اف که چېرته view dot get id دې باندې ما الریډي کار کړی دی نورو ویډیوز کې مکمل. زه به ورته وایم چې مای ویب د آی ډي ده د هغې صحیح دی. نو زه به دلته راشم ورته ووایم څه وکړه ماته مای انټنټ راواخله. دا کوم انټنټ چې ما الریډي جوړ کړی دی از اکول ټو نیو انټنټ صحیح دی. او دې ځای کې اکشن په باره کې هم ما مخکې معلومات ورکړی دی زاړه ویډیو کې چې دا ویو اکشن ځکه اخلم چې زه غواړم د خپل اپ نه بل اپ کې ډیټا ویو کوم. زه ورته یو میسج پاس کوم نو دا انټنټ به ځي بل اپ به خلاصوي او هغې اپ کې به چې زه کومه ډیټا ورکوم هغه ډیټا به اکسس کېږي. سمه ده؟ نو دا شو ما سره. هغې نه پس ما ته مای انټنټ ډاټ سیټ ډیټا پکار ده. دا ما تاسو ته په زړه ویډیو کې ویلی دی چې ته کومه ډیټا ور پاس کوې دې کې به یو آر آی پاس کړي. هغه دې کې هم ته کولی شې واخلې او کولی شې بهر هم واخلې. لکه څنګه زړه ویډیو کې ما جغرافیا یا چې کوم میپ دپاره کومه ډیټا پاس کوله نو دا کولی شې دلته کې یو آر آی زه ورته وایم چې مای ویب یو آر آی صحیح دی که نه از اکول ټو څه وکړه یو آر آی ډاټ پارس یو آر آی. تاسو کولی شئ چې دې کې خپل مثلا فار ایگزامپل کوم ویب سایټ چې غواړئ خلاص کړي ته د هغې اډرس ورکړئ. تاسو کولی شئ www.google.com ورکړئ. خو زه به سمپل راشم ورته وایم دا زما چینل دی یوټیوب چینل. زه به د دې اډرس کاپي کړم، لینک به راخلم کاپي مې کړه او دلته به زه په دې ډبل کوټس کې به پیسټ کړم. اوس به لاندې راشم دې ځای کې دا کوم اپ ډیټا چې ده دې کې به څه وکړم دلته به تاسو دا ورته ور پاس کړئ. مثلا مای ویب یو آر آی ما ور پاس کړه او هغې نه پس به سمپل زه راشم ورته ووایم چې ماته څه وکړه سټارټ اکټیویټي او دلته به ورته ووایم چې ماته څه وکړه ماته مای انټنټ اکټیویټي ماته سټارټ کړه. نو دا اوس څه شی دا به اوس زما اپ کې به یو بټن جوړېږي او د هغې ځای نه زه کولی شم دا اکسس کړم. نو زه راځم دا رن کوم. نو تاسو ورته لږ منتظر شئ، دا به تاسو ته رن شي. نو ملګرو اپ انسټال شو. تاسو دلته ګورئ یو بل بټن د وزټ یوټیوب چینل دی. که زه په دې باندې کلیک کړم نو دا ګوره ماته لیک اوپن وید یوټیوب سره خلاص کړم، ګوګل کروم کې خلاص کړم، که فایرفاکس خلاص کړم. نو دې مینیو ته وایي چوسر مینیو چې دا خپله انډرایډ سیسټم اټومیټیکلی راوستی دی. که زه په دې هر یو باندې کلیک کړم فار ایگزامپل که په دې باندې ما کلیک کړم نو دا به یوټیوب اپ خلاص کړي چې کوم یوټیوب اپ زما په موبایل کې انسټال دی هغه اپ به خلاص کړي او د هغې اپ نه به مستقیم ماته زما چینل اکسس کړي. نو ته لږ انتظار کوو. دا ګورئ دا خلاص شو. دا دی تاسو ورته لږ انتظار کوئ دا ریفرش کېږي. دا ګورئ هغه چینل زما خلاص شو. تاسو کولی شئ ویډیوز دلته پلی کړئ ګورئ. او که تاسو غواړئ چې مثلا تاسو کوم بل اپ په واسطه باندې اکسس کول غواړئ نو هغسې هم کولی شئ. سپوز زه راځم ورته وایم چې بیک شه دا ما کلوز کړه او دلته به زه راشم بیک خپل اپ ته او دلته به ورته وایم دا ځل چې څه وکړه ماته جسټ وانس او الویز ورته وایم دا دلته ګوګل کروم په واسطه باندې ګوره زه دې باندې کلیک کوم دا ګوره ګوګل کروم خلاص شو او هلته به هغه چینل خلاص شي. خو زه اوس دې نه پس غواړم چې دا کوم مینیو راځي ماته هلته چې وایي چې اوپن وید دغه دې کې هم ایډیټینګ وکړم دا هم ایډیټ کړم. سپوز ما راغلم دا ویډیو مې پلی کړله دا ګورئ کولی شئ تاسو یو ویب سایټ خپل د اپ نه یعنې بل اپس نور اپس هم اکسس کړئ. سمه ده. نو کولی شئ چې فار ایگزامپل دا مینیو هم چینج کړئ. دا ګورئ دې ته چوسر مینیو وایي دا ګوره اوپن وید کروم ده. نو زه راځم دلته به څه وکړم برابر راشم دې ځای کې دا کوم انټنټ چې ما اخیستی دی دې نه لاندې به زه یو بل انټنټ واخلم ورته وایم چې فار ایگزامپل ما ته انټنټ راکړه او د هغې نوم کې ده چوسر صحیح ده که نه از اکول ټو نل کا
داسې هم کولی شي. او که داسې نه غواړئ یاره د دومره اوږد کوډ زه یو بل لاین نه کوم، دلته کې راشه کومه او دلته ورته ووایه چې ماته چوسر راکړه. چوسر از اکول ټو نل که ماته. دې مطلب دا دی چې ما دغه یو انټنت د آبجکټ په واسطه باندې ما د کلاس کیورډ په واسطه باندې ما دوه آبجکټ جوړ کړه. صحیح دی. اوس به زه راشم دلته به ورته وایم چې ماته څه وکړه. دغه چوسر چې دی دا راواخله راته. چوسر از اکول ټو که انټنت که ماته څه وکړه. intent dot create chooser د کوم intent زه ورته وایم چې my intent راواخله کومه کې یو ټایټل کې ده چې which app do you want to یا select your app دا مې واخیستی دی. select your app dot مې واخیسته او هلته به زه سیمی کولن کېدم. هغې نه پس به راشم ورته وایم چې start activity کې my intent نه زه به دلته چوسر ورته واخلم چې ماته چوسر سټارټ کړي. اوس تاسو وګورئ ملګرو زه دلته راځم څه کار کوم دا یو ځل ته بیا رن کوم دوباره او دلته زه اپ راوړم ګورو ورته لږ به زه دا ویډیو پاس کړم ځکه دا لږ ټایم نیسي. یا انسټال شو. دلته اوس تاسو وګورئ ملګرو چې زه کله څه کار کوم. نو ملګرو اپ انسټال شو. ګوره زه کله ورته وایم چې وزټ یوټیوب چینل نو دلته ماته وایي سلیکټ یور اپ. نو ګوره دا یو نوی میسج ماته راغی او دغه مینو شکل چې دی هغه هم چینج شو لږ سایز کې غټ شو. نو تاسو یو اپ سلیکټ کړئ تاسو کولی شئ دا مینیو ځان ته جوړ کړئ. فار ایگزامپل ما دا ځای فایرفاکس واخیسته نو دا تاسو وګورئ نو فایرفاکس باندې به دا یوټیوب چینل خلاص کړي. نو دا دې ته وایي implicit intent وایي. نو تاسو کولی شئ چې د خپل اپ نه یوټیوب کې یا یو ویب سایټ خلاص کړئ په نور اپس کې. صحیح ده. یا ویب براوزر کې یا نور اپ ته خپل میسیجینګ وکړئ. نو په دې شکل باندې دا موږ سره نننی اگزامپل